स्टॉप ऐसे जो है चुपकी ना बड़ा सर के ना बांधी रो बासी सर के ना बांधी बड़ो बाता किधर आ बांधी सर के ना विस्ते ही चिकना समझ बांधी सर के ना विस्ते ही समय हाँ सर के हाँ सर के हाँ नो माँ सखबर कूला सखबरों सखबर जी कूला मिले तासुले रखा खबर कूला जी हाँ मादावी ची दासमा का मतनाजा था और तरीका तरीका दादा چه ولی نیمه نیمه کو وی نیمه کو وی ولی نیمه کو زبکه زماده و نیمه کو خدای ملیوی که گوتی ولی یو سیستو که یه ای داده ما کن خراخ کنه داده ما زمکه ده چو خودی فی کزم کی دیا کزم پی کی خودو ای کاکا جی کزم ام کی خودو او داده سترگی برا بانده دا ویستی دیا منگ با در دوارو نا بیل بیل بیان ما تو سا مزورو دا؟ آه دا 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 کام شربانو خان یو پینزم منتا نکا زم در نا خوچه اون تختی بیان می داده پنام دا خود می دا بیان ده چیونو می پنو منو کت سبحان ده ای نزاکت خانه دام ندی جرگه دا دا سما بیان ده کرد زمک زما ده یو جیداد زما دی که څوک را سره یو ځل جنګ کوي که نه زه به سره شل ځلې جنګ کوم یې زه د چا نه په څه کم یم اوس بار لاړ شم چې اوس شربانو سره خبرې وکړو تاسو خبرې به سره وکړي ښه خبرې به سره وکړي خو ګورې زما ور یو انچ ځمکه به رانه ونه ګوري صفا خبره ښه یه وارو په اجازه دغه شپک کانال زمکا مو د جنکو سکول لورته تاسو منظور ده څنګه رانه دی وانه غشته یې مې تا هم رانه وانه غشته کنه خوشاله و زم دی لپاره خو راغلم کنه خو خپی را نو کړی خار ته نیغ لاړو هدو کې نه ناستو را سره یې نو هغه میټینګ راتلو کنه وی نو سکه امات پر راغلې وې دنیا په ورانه چې وچ لک ما سره ناز وی
शेरबानो खान दी सिंह शेरबानो खान दी सिंह چې په پخله نو مونه خلیا ته ټول زمانه ته بوسونه ته کې یا په پنځه کې بده نشاو په سمه یو واسه ته پوس می کولو نو ته پوس دی باندې کولو ستا پاره دې ته پوس کولو یا خیر دې کنه بچې اسه ته پوس کولو ته کېنه نه خبر کنه چاچو دې ته کنه نه خبر کنه پته دا ته نشته دې کنه دې کې پوره چل دې کنه بلکې چلو نه دي چلو نه یې څه چلو نه دي بچې شرمېګه ما کنه یې ته مې شرمېګه بچې ته وایې څه چلو نه دي شرمېګه ما کنه چاچیو بس دے پویکا چې د شیربانو نو وانه خلیا د تبلو زمانه ته بوزونه ته کې یا په پنځه کې بدن سو باسه مې او زما خو سن کې یو زمانه نه پوچی ناظم صاحب ما تاسو ته دا وی کنه که زما دا وخه په میزایل والو ځی کنه خبره به حق کوم ما بره خبره کړی دا ما ته مشران وی ته هیڅ فکر مکوا ارس به ټیک شي شاباش تکړه شاورتا خامانی صاحب تاسو تچپ ما خبره تا پریدا او تاسو ته ما شل زله ویلی دی چې دا کڼې بم سه غنې سر زه احتجاج کو تاسو ټول وخت د نارینه خبرو لور کړي او د زنانو په مسله باندې اډونه سو خبره نه کوي میډم تاسو نن غرمه سه پخ کړو څه مطلب مطلب دا تاسو به زنانو خبره کوي نو کشپتی اردا نو مړې پشمار دی دا د نانو په خولو غ فن رغلې کنا سه کړي سه او جی فڑ کوئی مزدور شوی دے جی اگا سوئی ورد جی اگا پختہ کرنے نالیا جی پختہ کرنے نالیا آو پختہ کرنے نالیا پختہ کرنے نالیا یر ناظم صاحب زدے کنا زد کہ زما دا وخی پا میزائل والو زی کنا خبر با حق کو ما ناظم صاحب زبا یو شیر ویم پا دے موقع جی شیر ہوگی در پیدا دا سکڑی صاحب خبر تا گو کی دا چرا دا پختہ کرنے نالیا خبر ہوگی ګور دا د لو په خول نه پاره چې کوم فټ بدور شوی دی کنه نو مطلب دا ستا سو په سلا خرج کول غواړي وره نه زی دا په ډیره خبره ده خبره ده راته پوری کر گیتو نا راته پوری کر रात है पूरे कल गेटूना मेनू गड्डी गया जिया रंग तुए तुए कुम था बल रंग तू पढ़तू का तू पढ़तू का तू पढ़तू का मतलब एक सुर के चक्कर के सिद्ध की गया का ना बात अब पूरा चल चल में पे दाल दाल दाज मका के तू ना दे बंदू रू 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 के तू ना दे बंदू के तू ना दे बंदू रू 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 बाजार बाजार याद कर दी पंजरा जमा लगे गेट लगू मुख पर कार्ड सिंह गाना जोड़ी
वे खीरन वसलों में गोरे बिल्कुल न लगी।